بسمالله الرحمن الرحیم ګرانو لیدونکو د تشریح سعید لړۍ په اولسم درس کې دا ځل غواړو چې د دوهم څپرکي په عنوان تر عنوان لاندې د ډاټ پلاټ په نامه بل ډول یو تخنیک زده کړو چې دا تخنیک معمولا د کوانټیټیټیو ډاټا لپاره استعمالیدونکی دی او په اوس زمانه کې مختلف اډوانس سافټویرونه چې په دنیا کې سته هغوی کار ځنې اخلي او په هغو کې ډیزاینونه منظم اوتوماتیک شکل سته. ډاټ پلاټس په صورتي عموم کې د کوانټیټیټیو ډاټا لپاره کاریږي چې هغه کمی ډاټا ده یوازې د دې لپاره لکه څرنګه چې سټیپ ان لیم پلاټي ډسپلی وه دا هم داسې یو بل تخنیک دی چې کوانټیټیټیو ډاټا کولی شي موږ او تاسو ته په اسانه او ډېره خلصه بڼه ښکاره کړي. فقط فرق یې دا دی چې ډاټ پلاټس چې دي ټوله تمرکز پر دې دی چې موږ ته کولی شي په ډېره اسانه توګه آوټلایرز یا په ډېره ساده ژبه اکسټریم ویلیوز راته په نښه کړي یا آوټلایرز یا اکسټریم ویلیوز. آوټلایرز څه ته وایي؟ ډېر ساده او لنډې کولی شو په دې باندې خبره وکړو. که چیرې په یو ډاټا د ډاټا سیټ کې که چیرې هلته ډېر زیات اکسټریم لو یا اکسټریم های ویلیو راکول شوی وي د دغه رقم د ویلیوګانو د مشخصتوب یا معلومولو لپاره موږ څه شي کاروو؟ آوټلایرز کاروو. یعنی آوټلایرز فقط او فقط وظیفه یې همدغه ده چې په هر ډول تخنیک کې چې وي که هغه باکس پلاټ وي یا ډاټ پلاټ وي موږ کولی شو د هغه له لارې تر ټولو ډېره زیاته کوچنۍ ویلیو او یا تر ټولو ډېره زیاته غټه ویلیو په ټولو ډاټا ویلیوز کې راته مشخصه کړي چې دا زیاتره وخت موږ د ډاټا د نارملټي او غیر نارملټي لپاره هم کولی شو وکاروو. ډاټ پلاټ کې تر ټولو مهم اول دا دی چې موږ داسې یو ډول خطکش باید جوړ کړو تر څو د هغه څخه موږ وکولی شو د دې تخنیک په صحیح توګه سره وکاروو. فرض کړئ داسې یو مثال موږ ته راکول شوی دی چې 2008 کال کې د ان پی ایل یو سیزنو د باسکټبال په هغه کې مختلف نمبرونه یا زموږ ابزرویشن موږ لرو مختلف هر کس ته د مختلفو ټیمو څخه چې د دغو نه ساحاتو څخه مثلا هغه ګول لګولی دي. دلته خبره په دې برخه کې ده چې وایي تاسې وښایاست په ډاټ پلاټ کې نوموړی ډاټا چې په کومه برخه کې ډېر زیات ابزرویشنز شتون لري. نو که چیرې تاسې یوه ټوله ډاټا ته وګورئ کوچنی ترین عدد په دې ټوله ډاټا کې موږ ته به وښیي چې هغه 24 دی دا تر ټولو کوچنی ترین دی. همدارنګه که چیرې غټ ترین عدد پکښې په ټولو کې وګورو هغه کیدای شي موږ ته 50 وښیي. نو په همدغه ترتیب سره فاصله په تاسې پورې اړه لري کیدلی شي یو فاصله ورکړي کیدلی شي دوه یا درې هغه مشکل نشته. نو تاسې به یو لیکه رسم کړي چې د 25 څخه عادي شروع مې کړی ده بالاخره تر لاست لیول پورې چې هغه 50 ده. اوس نو تاسې راځئ هر لیول ګوري فرض کړئ مثلا په دې ځای کې هوسیچکا ده 450 ویلیو ده. نو زه کولی شم هغه په دغه ځای کې دلته یو دایره ورکړم ټکی ورکولی شي مثلا ډاټ دی بیا دوهم 24 دی پر دغه منطقه دریم 350 دی دلته بیا 25 دی پر دغه ځای بیا 24 تقریبا دغه منطقه ده د هغه څخه وروسته 45 دلته راځي بیا 45 کله چې دوه واره تکرار راسي نو د دې پر سر باندې یو بل ډاټ یا ټکی ورکوو لکه بیا مثلا 50 د هغه څخه وروسته 50 بیا 50 دې کتار دا کتار ټوله خلاص اوس دا کتار ته راځو په دې کې 45 راکول شوی دی بیا پر دې زر ورکو بیا 45 بیا
پینزوس داغ سخورست پینز پینزوس و پینزوس درو پینزوس بیا را کول سوی دی بیا داغ سخورست او پینزوس او بالاخره یو پینزوس نو و دغه رقم ډیزاین کې چې موږ ډاټا وښودل دیته ډاټ پلاټس وای یعنی دا ډول ټول ډاټا را ته ساده کړ نو موږ په تشریح کې هم اسان ورته ویلای سو چې تقریبا زیاتره فاصله چې ډیرو یو کسانو د ان پی ایل په سیزن کې په 2000 کال کې کړي و هغه درو پینزوس و او په دوامه کټګوري کې شپږ پینزوس او و پینزوس و یعنی او پینزه سلویشت نو تر ټولو ډیره زیاته برخه درو پینزوس ډیسټنس تشکیلوي دا رنګ تاسو کولای شئ نور هم کمی ډول مثالونه د ډاټ پلاټ په تخنیک کې د ځان سره حل کړئ کچیرې تاسو کمپیوټري شکل وګوري نو دا غسی په دې تخنیک تاسو ته سکیږي ښکار کیږي په کمپیوټر مختلفو سافټویرونو کې د دې استعمال وس همستا او الته اپشنونه ورکړي دي